نوی کور نوی ژوند د بی بی سی رادیویي ډرامه. پلوشې لوري د سرور خان کره خو به خفه نه یې؟ نه مورې. مور دې زار شه لوري. احمد څنګه دی؟ ښه دی مور جانې. ترورې پلوشې ته اندېښنه مه کوه. د سرور خان لالا کور مې په ټول کلي کې نه پیدا کېږي. د هېڅ شي کمي پکې نشته. پوهېږم مامې دې، خو تاسې لا د مور له زړه خبر نه یې چې خپله له خیره سره منډې شوې. هله به خبرې شي چې د مور زړه څومره اولاد ته ځورېږي. دا خبرې مه کوه ترورې، شرم دی. مورې ماته د زړه مه اوبه کوه. رښتیا کومه کوټه یې درکړې لوري؟ خوښه دې ده او که نه؟ د لالا په کلا کې مې تر ټولو لویه او ښایسته کوټه چې مخ په لمر ده، هغه یې پلوشې ته ورکړې ده. حمیده رښتیا وایي مورې، کوټه مې لویه ده، ډېره ښایسته یې راته جوړه کړې ده چې پکې کښېنې زړه دې ورکې نه تنګېږي. موده چې ته پکې خوشحاله اوسې. نام خدای دې وي. پلوشه ډېره طالبانه ده، خو ما خوارکۍ ته وګوره. ولې؟ په تا څه ظلم شوی چې داسې وایې؟ ظلم یې بولې او که نه، خو کوټه مې دومره وړکۍ ده چې که دوه موږکه پکې جګړه وکړي پښې یې ماتېږي. داسې مه وایه خیر دی، یوه ورځ به مې قمبرګل لالا تا ته ښایسته لویه کوټه جوړه کړي. حمیدې ته ما ته راوګوره. څه وایې ترورې؟ غوجله خو مې نه ده درکړې. ستا هم ښایسته کوټه ده، څه شی پېښ شوي چې ته داسې وایې؟ ښایست په کلي کومه شو؟ دومره وړه ده چې موږ په سختۍ پکې ځایېږو. سامان خو په ځای پرېږده. سامان دې چېرته ایښی حمیدې؟ سرور لالا مې دومره ډېر د کور سامان راته واخیست، خو ټول به په برنډه کې د خاورو او دوړو لمر لاندې وراسته شي. حمیدې ته هم لکه سرور خان غوندې ډېره کبرجنه یې. ولې؟ سرور خان لالا مې څه کړي دي؟ هغه ورځ مې چې ثمرګل د پلوشې پسې لیکلی و، سپکه بڼکه یې که. مېلمه ته څوک سپکه نه ګوري، هغه هم په نوي ښیښې کې. زه د ثمرګل له راتګه هېڅ خبره شوې نه یم. ښه خبره وي. سرور خان به دې پټ پوه کړی وای چې پلوشه یې را پرې ایښې وای.